د لوی او مهربانه خدای په نامه درنو کو دي سلام په وړاندې کولو سره تاسو په مرګر زوم د دې غړې مهم کورنۍ او بهرنۍ خبرونو ته د سولې علي شورا چارواکي وایي چې چین کولای شي د افغانستان حکومت او مخالفو ترمن خبرو اترو زمینه برابر کړي. معصوم ستانکزای وایي چین په دې اړه خبرو کولو لپاره لوی پراخه لار نیولې ده. د سولې علي شورا چارواکي معصوم ستانکزای وایي د دې لپاره چې چین د افغانستان او مخالفینو ترمن خبرو لپاره هڅې پیل کړي دي دوی هم خوښ دي او دغه یو مثبت ګام بولي. د ښاغلي ستانکزي په وینا چې افغانستان حکومت تمه لري چین وکولی شي د افغانستان حکومت او طالبانو له مهمو غړیو سره د خبرو اترو زمینه برابره کړي. د نوموړي په وینا چې بیجنګ د هیواد ګاونډیانو څخه شمیرل کیږي چې په سیمه کې د بې ثباتۍ څخه ویره لري داسې نه چې خپله د شخړو او قربانۍ هدف وګرځي. ستانکزی زیاتوي چې د چین په شان ډیری هیوادونو مفکورې دا مهال د افغانستان پر وړاندې بدلون کړی او په دې هڅه کړې تر څو وکولی شي په هیواد کې د ترهګرو شخړې او بې ثباتۍ ریښې له منځه یوړل شي. د سولې عالي شورا د چارواکي په وینا چین د افغانستان سولې شورا سره په دریو برخو کې مرستې کوي. لومړی په سیمې او نړۍ کې د همکارۍ او اړیکو پیاوړتیا، دوهم له تروریزم سره مبارزه او د شخړو مخنیوی، همداشان د افغانستان، چین او پاکستان ترمنځ اړیکو ټینګوالي او د دولت مخالفینو سره حکومتي چارواکو مخامخ خبرو اترو لپاره زمینه برابرول. په ورته حال کې ښاغلي ستانکزي زیاته کړې دا مهال د افغانستان په اړه ډیری هیوادونو مفکورو هم بدلون کړی. لومړی دا چې بهرني ځواکونو څخه افغان ځواکونو ته د مسؤلیت لیږد دړې په سوله ایز بڼه ترسره شوه. دی وایي له دې وړاندې داسې ګنګوسې ترلاسه کېدل چې ګویا په هیواد کې د مخالفینو جګړې اصلي لامل بهرني ځواکونه شتون دی، خو دا مهال دغه بهرني ځواکونه یوازې افغان ځواکونو ته د رسمي زده کړو فعالیت پر غاړه لري. د یو شمېر سرچینو په وینا چې دا مهال په چین، پاکستان، قطر او د ننه افغانستان کې د خبرو اترو لپاره هڅې روانې دي تر څو وکولی شي طالبان له مرکزي حکومت سره خبرو ته کښېني. له دې وړاندې طالبانو هم هغه پلاوي چې چین ته استولي وه منلي دي. د کابل ښاروالۍ په ښار کې د زبالدانۍ په ټولولو کې پاتې راغلې ده. د پلازمېنې یو شمېر اوسېدونکي وایي چې د کابل ښاروالۍ پوره اندازه زبالدانۍ نه لري او په ډېری سیمو کې چې ایښې هم دي ورته رسېدنه بشپړه نسي کولی. بلخوا د کابل ښاروالۍ چارواکي پلازمېنې اوسېدونکي په ښار کې د ښه نه ژوند په کولو لارو چارو تورنوي دي وایي خپله دوی نزاکت نه مراعتوي. د هیواد په ځانګړي توګه د پلازمېنې کابل هوا ډیره خرابه شوې ده او ټول اوسیدونکي نن سبا له میکروبونو څخه ډکه هوا تنفس کوي. دغه له خطره ډکه هوا د واټونو خرابوالي، کوڅو څخه پیل تر بې کیفیته سون توکو د دود او ورته منابعو څخه جوړیږي چې دا مهال یې د پلازمېنې اوسیدونکي سخت له ستونزو سره مخ کړي دي او دوی دا مهال له خطرناکه میکروب څخه مخ شوې دي. خو د دې تر څنګ په هیواد کې بیا د زبالدانۍ بله ستونزه ده. لومړی خو په ډیری سیمو کې دا شان زبالدانۍ شتون نه لري، خو که چیرې ایښودل شوې هم وي کابل ښاروالۍ ورته په وخت رسیدنه نه کوي. په همدې اړه په ژوک خبري اژانس د کابل ښار له ګوټ ګوټ څخه رپورټ چمتو کړی او په دې اړه خلکو څخه پوښتنې کړې دي. ډیری کسانو له دې ستونزو څخه سر ټکولی او کابل ښاروالۍ باندې یې سختې نیوکې کړې دي. د دې کسانو په وینا چې د ښار ډیری سیمو کې اصلا زبالدانۍ شتون نه لري، خو په هغو سیمو کې چې ایښودل شوي هم دي کابل ښاروالۍ ورته په وخت رسېدنه نه کوي. په ورته حال کې د عامې روغتیا وزارت ویان کنشکا ترکستانۍ هم په ښار کې زبالدانۍ د میکروب رامنځته کېدو لوی ستونزې وښودې او له کابل ښاروالۍ او چاپیریال ساتنې ریاست څخه یې وغوښتل تر څو دغه ټکو ته جدي پاملرنه وکړي. بلخوا بیا کابل ښاروالۍ د ښار اوسېدونکي د ژوند په نه کولو لارو چارو باندې تورنوي. دوی وایي ډیری سیمو کې زبالدانۍ شتون لري، خو دوی ورته پاملرنه نه کوي او ډیری سیمو کې زبالدانۍ د امنیت خرابوالي له امله لرې سیمو کې ښودل شوې دي. په ورته حال کې بیا د کابل ښاروالۍ مرستیال خوږمن علومي وایي چې ورځې شاوخوا 4800 ټنه کثافات له کابل ښاروالۍ ټولیږي او د دوی له لورې له منځه وړل کیږي. دی زیاتوي چې 80% کابل ښاریان کورونو په تنګو کوڅو کې روغول شوي چې دغه کار د دوی په کار باندې بد اغېزه کړې ده او مخنیوی یې کوي.